بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ خدای دې کړی تر دې دمه روغ جوړ خوشاله د خبرونې سره اوسې ګران لیدونکو همدا شیبه تاسو دینی لارخونی خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګوري محترم لیدونکو زموږ د نننې خبرونې موضوع اجرونو ته ځانګړې شوی او د کوم عام عمل اجرونو ته د سنت او نفلو اجرونو ته ځانګړې ده خوشبختانه د همدې موضوع د ښه تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن ملمه ده محترم مفتی عبدالاحد خاکسار صاحب را سره د کور دی ودان ویچې لزان سره لرو قدرمن لیدونکو د تل په څیر نن بیا هم کولای شئ د خپلې خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ مفتی صاحب خره غلاس سټوډیو مشارک لرئ عزتمند صاحب آباد شه جناب سیرت صاحب محترم مفتی رازو په اجرونو خبرې کوو او لټولو نه وړاندې په دې خبره کوو چې بعضې خلک فکر کوي د سنت د سې اضافي غوندې عبادت شميري البته ټول نه یم بعضي خلک اضافي غوندې شماري او نفل خونو بيخي راځو اوس دې ته د اجرونو ترازو چې د سنتو به اور پسې د نفلو اجرونه څومره دي الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الاولين والاخرين محمد وعلى اله واصحابه اجمعين قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقانه الحميد ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد جناب قدرمن سیرت صاحب ولن تاسو ته بیا ګرانو لیدونکو او ریدونکو ته د زړه له کومې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکات وعلیکم السلام بعدن جناب سیرت صاحب محترم سنت زمونږ استاسو په دین کې ډیر لوی مقام لري نفل علی هذا القیاس دا زمون په دین کې ډېر لوی مقام لري بله نفل مونز په معنا د زیاتی مونز د دې اهتمام زمون په شریعت کې هم ډېر شوی دی بله لکه عائشه بیبي فرمایي چې ما رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته ویل قربان تاسو ته الله مخکینه ورستنی ټول ګناهونه معاف کړي تاسو ورې بیا دونه وګدوګ د مونزونه کوي بله او جنتی استه او جنتی استه رسول الله مبارک راته فرمایل چې اے عائشی په دې خبره زه د الله شکر گزاره بنده جوړ نشم د حدیث مبارک کې سو خبر اخکار شو یو دا چې نفلی عبادت د انسان د بخنه ذریعہ جوړیږي دوی مدد چې دا نفلی عبادت دا یو شکرانگی ده د رب العالمین جل جلاله او دا الہ العالمین جل جلالہ په ډیر اعلی قیمت باندې قبلی حدیث قدسی د نبی صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې ما ته الله تعالی فرمایل محبوب استا امتیان او زما بندگان و ما ته ځانونه په نفلی عبادت را نږدې کوي فرض عبادت باندې خو علما لیکنه کیږي بله اگر خدا الله امر ده چې وینه کې عذاب ده په زجر ده اغه عبادت چې پاغه باندې زجر نشته دی او تکلیف در باندې تیریږي او ته به د زړه په اخلاص سره او په خلوص سره د الله رضا لپاره کې عبادت دغه عبادت الله ته ډیر محترمي که اغه نفلی منځونه شو که نفلی صدقات شو او که نفلی روجی شولې دا ټول دغه شمار لکیږي د سره او دا زمونږ په شریعت کې الحمدلله ځای لري زه سره سره مقام هم لري بل طرف ته کراواړو جناب سیرت سے ابدای او مامور به عمل ده الله تعالی قران عظیم شان کی فرمای من یطع الرسول فقد اطاع الله چا چې تابعداری د رسول صلی الله علیه وسلم وکړه یقینا د الله تابعداری وکړه د الله تابعداری په مونږ او تاسو باندې فرض عین ده دا غي د احکام منل او اغه مسائل چې د عقیدی دی پاغه باندې عمل کول فرض عین دی ک انکار ته نو شو کافر دی او ک انکار ته نو ستړی مسلمان نه دی پورا نفلی عبادت هم دغه سي
یو سیز دی مونږ تاسو نفل زیاتی مال ته وایو. یسالونک عن الانفال قل الانفال لله والرسول. نفل زیاتی عبادت ته ویل شي په دې معنا زیاتی عبادت چې یو انسان هغه عبادت چې الله پہ لازم کړی دی او د خپل محبوب صلی الله علیه وسلم د طریقې نه یاد کړی دی، امر پہ د نبی علیه الصلوۃ والسلام شته هغه یو طرف ته پرېږده، د ده نه غیر چې کوم منځونه کوي دا نفلی دی. خدایا دې لري زموږ دا ګران اوریدونکي جناب سیرت صاحب محترم محدثین کرام نفل او سنت دواړه یو ځای ټاکي، په یو باب کې دواړه راوړي، نو په هغې کې بیا نوافل هم شماري، سنت زواید هم شماري، سنت مؤکد هم شماري. صحیح ده چې تاکیدات جدا دي ولیکن شمارلی کېږي ټول. د مثال په توګه باندې زه به یو څو فضایل ویم چې ګران اوریدونکي دې طرف ته لږ ترغیب راشي او محبت ورسره راشي. فضایلو ته راځو اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله، ستاسو غږ راځي، مهرباني پوښتنه وکړئ. امیر حسین از مولوی سلام داشت، یک سوال داشت، یکی را دیدن تزدیش شود و دیگر نماز اشراق و نماز دردی که از راه هاست یا کدامش هست کدام و خانده می شود چند کتر تک تزدیش شود، بعض آمه یک طرف سلام می ندیم، بعض آمه دو طرف کدامش درست کم من زیاده، یو خو اشراق المنز ده، بل کم من زیاده وی خوری؟ نماز دبدهی که از چاش میگن یا دوها میگن، این را اگر سیلا میکنه برم که دوها یا چیست گرفتیم؟ او دا خو میواقصه بلا پختونه خونه لره نه خیلی یکی سادی سوا بود دو طرف سلام گستن نمیشه، یک طرف یکی نماز دا که کدام تایی رو شد چه وقت است. سمه ده خبرونه گوره مفتی صاحب په دې اړه معلومات درکي. مفتی صاحب راځو فضایلو ته. جناب سیرت صاحب محترم، فضائل د نفلی عبادت او د سنتو احادیث مبارکو کې ډیر ذکر دي. بله، صحیح روایت ته نبی علیه الصلوۃ والسلام مبارک فرمایي چې د سبای سنت دا د دنیا او مافیهانه بهتر دی. د دنیا او مافیهانه بهتر په کومه معنا؟ علما کرام د دې حدیث مبارک تشریح کوي. بله، وای د سبای سنت په دې حدیث مبارک کې، بلکې دو حدیثانو کې د سراغلی، یو حدیث کې راغلی د سبا دو رکعتونه، بلکې راغلی د سبا سنت. بله، دا د دنیا او مافیهانه بهتر دی. څه معنا؟ وای دا معنا که دغه دنیا ټوله د الله پر رضا باندې یو سړی ورکي، یعنی ټوله دنیا د ده او دی د الله د رضا دپاره خیرات کې صدقې کې ورکي، دا دوه رکعته دومره فضیلت لري، دا دوه رکعته دومره فضیلت لري چې په دغې صدقې به الله دومره خوشحاله نه شي مګر په هغې دوه رکعتو باندې الله خوشحالیږي. د دنیا مافیهانه بهتر دی، دا د چا په وس کې ده؟ دونه ځمکه څوک لري؟ بله، دونه جایداد څوک لري؟ دونه وس او توان څوک لري؟ او بیا یو منطقه نه ده، یوه نمره نه ده، یو هیواد نه دی، دوه هیوادنه دي، درې هیوادونه نه، دنیا مې یوازې نه ده، دنیا او مافیها څه چې په دنیا کې دي، څه چې په دنیا کې دي، دا ټول یو انسان کولی شي چې په دوه رکعته سنتو د سبایي باندې لاسته راوړي. نو چې دومره اسانه باندې دا میلاویږي، دا انسان به ډېر ساده نه وي، دغه زنانه یا دغه نارینه به ډېر ساده نه وي چې دا دوه رکعته سبایي سنت پرېږدي او په دې نیت پرېږدي. خیر دے سنت دے پروانه کی، خیر دے پروانه کی سنت دے ہوئے. او بازی بازی بیدا پختنم کی چارا مولوی صاحب محترم، فرض خوب سفر کی دو رکعت دی، سنت ببیخی نکو نو او نیم کی و نیم کی کتو ورطا مفتابیهی قول ذکر کیچی نو رو رکا تکلیف در تا وو یا سوار لیتا تکلیف و میکا او کنه اینو سنت پوراو کا. بله، نبی علیه صلی و السلام هغه د ماسپخین سنت کړي دي، سبای سنت کړي دي. نو چې یو انسان په سفر کې، حتی یو صحابي وی اتلس کاله د رسول الله مبارک سره ماتیر کړي او په سفر کې به سنت کول، تا مونږ ته صحابه کرامو دا دین دسې را رسوله چې ټک په ټک را رسوله.
خو یو سړی چې سترګې پټې کړي او سره د دې چې روایات موجود دي او بیا هم سترګې پټې او د هغه کار دی. او اوسني بعضې داسې ځوانان هم شوی کله کله نبی علیه السلام تر کړي دي او تر کړي او سونه تعریف داسې کوي او دا به څوک وي چې تر کړي دي نو خو باید چې روایت کې وښودلی شي. یو سړی وایي چې صاحب تر کړي دي نو ته به ورته چې صاحب بالکل منم هغه روایت ته وښایې جګړه خو سر نه لرم خو روایت ته وښایې وایي نه نه د کولو ته وښایې نو انکار خو تا کړی دی دلیل خو په منکر باندې. بیا ورپسې نبی علیه السلام بل روایت کې فرمایي د ماسپخین سلور رکات سنت کول سلور رکات موس کول رب العالمین جل جلاله دغه انسان ته اجر عظیم ورکي په دې سلور رکات سنت باندې. بل روایت کې راځي وای چې د ماسپخین سنت ادا کول دا داسې مثال لري یو انسان چې د ماسپخین سنت ادا کړي رب العالمین جل جلاله په جنت کې ورته کور جوړي. نو جنت کې کور جوړول هم لازم دي موږ تاسو روان یعنی جنت خو دې وګټو وی ګټه جنت خو دې وګټه کور پکې دننه جوړ کور پکې دننه چې وینه ګټه نو څنګه ته به کور جوړي ستاسو د خبرې مطابق یو انسان چې په جنت کې الله ورته کور جوړي دا څومره لوی انسان دی او دا خو زمونږ وینا نه ده نه دا د یو مفتی اعظم فتوا ده نه دا د فتوا د بریل د طرف نه شوې ده او نه د دیوبند د طرف نه شوې ده او نه د حنفیت نه شوې نه د شافعیت نه شوې نه د مالکیت نه شوې او نه د حنبلیت نه شوې ده بلکې دا د دواړو جهانونو سردار آقا نامدار احمد مجتبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک د طرف نه شوې ده. جنت کې ورته الله کور جوړ کی. هر انسان دا مینه لري چې په جنت کې ځان ته کور جوړ کړي او د نبی علیہ السلام په طریقو کې بغیر د دینم ډیره خوبی پرته ده کامیابی پرته ده. رب العالمین جل جلاله فرمایي لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه یقینا تاسو ته د رسول الله مبارک په طریقو کې زندگی کې خکولی طریقې پرتی ده مقه کلک کوي په هغې باندې کامیابیږي. که لباس ته د رسول الله مبارک په لباس باندې لباس برابر کا او که چیرته زندگی دا د نبی علیه صلوات و سلام د زندگی طریقه انسانیا ده کی که یو سړی واده کوي دا نیت دی نه کوي چې بس والله واده دې دپاره کوم چې خواهشات مې ډیر دي څه وکړم نه دې دپاره واده وکړه په دې نه چې دا سنت دی خواهشات سره خپله راځي ته بیا چا تړلی تا ته څوک چې خواهشات مې پوره کوه خو نیت دې صحیح که نیت باطل مه لره. یو انسان چې غوا اخلي شیدو دپاره اخلي ولیکن خو شیان ورسره خپله کور ته راځي هغه بیا وچوه او سوځوه څوک در ته څه نه وایي خو که یو سړي نه چا پوښتنه وکړه چې دا غوا ولې اخلي صاحب خو شیان ته اخلم ټول دنیا به لعنت وایي یعنې که دا ستا عقل دی خو شیان ته څوک غواګانې اخلي شوده نه یادې او خوشحیي یادې شوده نه یادې شوده مقصد دی. مقصد به په نکاح کې یو سړی دا ساتي چې دا سنت د رسول الله مبارک دی او پیغمبر مې فرمایلي چې ستاسو په کثرت د امت باندې ستاسو په کثرت باندې زه په ورځ قیامت کې فخر کوم. یو سل شل صفونه به په ورځ قیامت کې په دې کې نبی علیه السلام فرمایي اتیا صفونه به زمایي ټول منګي ټول منګي او دا څلوېښت صفونه څه د موسی علیه السلام دي څه د عیسی علیه السلام دي څه د نور انبیاو دي دا ټول چې یو ځای کې شل صفه راځي. الحمدلله موږ او تاسو ته نه نیم په نیمه څه کچې درې څه زیات یو او دا د الله تعالی په موږ او تاسو باندې رحم دی. ډیر اشیاء الله تعالی دې امت ته داسې ورکړي چې مخکې نوم بتونو ته نه وو. نو دا نفلي مونځ چې یو انسان کوي نو نفل او سنت بیا نبی علیه السلام فرمایي یو انسان چې د مازیګر مانځه نه مخکې څلور رکاته کوي سنت زواید ورته وایي څلور رکاته سنت چې کوي په ورځ د قیامت کې به دې ته د اتو دروازو اختیار ورکړی شي د جنت چې په کومه ورځې په هغې ده ټولې په څلور دقیقې لګي څومره لوی اجر دی جناب امتیاز یې څومره دی څومره لوی امتیاز لري. یو انسان چې د اودس نه بعد اودس یې وکړ او بیا پاڅېد دا یې وویل چې اشهد الله اله الا الله وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله څونه وخت پرې ولګېد. نبی علیه السلام فرمایي اته واړه د جنت دروازې ورته وازې دي چې په کومه دی دننه کېږي الله تعالی نه منع کوي په هغې دې ورځي. او په دې کې صحابه کرام ډیر مخکې تللي بلې صحابه کرام دومره مخکې تللي ول
چې هغه څومره تابعداري پکې د نبی علیہ السلام زیات تو دمره مرتبه چي غوا صدیق اکبر سے بارہ کے نبی علیہ السلام فرمائی زما په امت کې یو نفر ده بله چې جنت اته واړه دروازې ورته आवाजونه کوي چې راځه راځه نوم به اخلي راځه او هغه څوک ته هغه صدیق ته چې د جنت اته دروازې دا برازي بله صحابه کرام نه چې صحابه جوړو دا په دی وجنو اغه د نبی علیہ السلام هر یو عمل ته د قدر په نظر باندې کتل هر یو عمل دومره غانه چې وړه نه وړه خبره بوا بس هغه بیٹنګ کړه دا زماده پیغمبر سنت دی متاسفانه اوس خو سنت لاړه لاړه صحابه باندې خلک اعتراضات کوي او بیا سمونګه دغه عام ولس یا عام امت بدلته یاد کوم دا بیچارهګان بیا د مناظری قوه نه لري بله چې یو سړی ته د اغه په مغه خبره کې دی راوونی سي دا څه ده چې یو دفعه دا دا تشیع چې دی شیعه ګانده کې بعضی بعضی د سیدی چې هغه ډیر زیات نبی علیہ السلام پسې بدره دی وای صحابه کرام پسې بدره دی وای و یو عالم د شیعه ګانو تقریر کا او د وخت مشهور بابا فرید رحمت الله علیه ته تلو د هغه په مزار کې تقریر کا نو بابا فرید چې په ولایت مقام کې مخ کې دی مګر علمیت دومره مخ کې نه دی علمیت پایه د ولایت نه ډیره کمه ده بله بازی خلکو باندې د علمیت پای ډیر غالب وی لکه امام غزالی سه bale او صوفیت رنگ په کم ده شته په خو کم ده mm-hmm. او بعض انسانان د علمیت رنگ کم ده لکه ابراهیم ابن ادهم سه mm-hmm. او مگر د ولایت پای بیا ډیر چي نه بابا فرید رحمت الله علیه د دقه جمله نو یو شیر راغه هغه تقریر کا او تقریر کې ویل چې منګه د امام حسین رضی الله تعالی عنه دیر عزت کو د اهل بیت د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو مونږ تاسو هم د اهل بیت عزت کو بله اهل بیت خو څه کو مونږ مطلق د عربو عزت کو از مونږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم زبانه دی گاونډیان دی د وطن خلک دی مونږه قدر او احترام کو که بد کارم کوي بد ته بد وایو مگر دا نه وای چې ټول عرب سپک یاد کو الله دې نکي په دې محبوب علیہ الصلوۃ والسلام خفه کیږي مونږ خپل محبوب نشو خفه کوله نو دلته د چ تقریر کو ویل چې مونږ یو عقیده لرو او هغه عقیده دادا چې امام حسین صاحب ته الله دومره لوی مرتبه ورکړي چې کمزې کې امام حسین صاحب خخ ده سلويخ میله دسه سلويخ میله دسه سلويخ میله دسه او سلويخ میله دسه مربع شکل کې چې کم مړي خخ دي کې کافرم دي الله بخي وې د چا د برکت با فرید صاحب ته ویل امام حسین صاحب د برکت وې امام حسین صاحب ته دا مرتبه د سنه حاصله ده خو مسلمان ده کنه و د علی صاحب زوی ده و یو و د عائ د حضرت فاطمی بیبی زوی ده و یو و ذکر در رتبه حاصله ده و یو و خزا بیا خو فاطمی بیبی د رتبه د نبی لسن عبد الله صاحب حاصله ده کنه دا غلور ده او دا غلور ده و چې او دا خو جګر گوشه ده نو ورته وای چې خا چې د یو انسان د مسی د حال وی چې سلویخ متر د سی او سلویخ متر د سی دا به خلای کیږي نو د اغه د نکبه کم شان وی دا اغه د نکه خو باید چې بیا د سې وشي چې اتیا متر د 10 کیلومتر او اتیا کیلومتر د 10 وي او وني بیا تاسو ور د شيخانو ته کافر وای خو سره خوا کې پراته دي دې ته د مناظرې قوه وای بله مننه مفتي وړي کلرو السلام علیکم ورحمت الله بله مهرباني پښتنه وکي سیرت سلام تاسو ته مولوي صاحب ته زما یو پښتنه ده د سې دي حاجت وا وخی تاسو انسان ډیر مجبور شي چې هیڅ لاره ونه لري نو خدای ته مخه کې خدای پاک دې قبول کړي او یو بل پښتنه مې وچی هغه دغه میړه کول دا په قسمت ده کنه اورم هغه د دې ما د ترلو دا په یو سره خوشیږي هغه دعاګانې کوي مونځونه کوي هغه سړی ځان ته غواړي او خلک ورته وایي دي تا نه مخکې تا په قسمت کښې سړی نه ویشته شوی که همغه سړی دې په قسمت کېږي چې ته اوس پې مینه یې خو درته کېږي که په قسمت کښې دې نه یو په دعاګانو هېڅ څه هم نه کېږي سمه ده خپرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات در کوي ګران لیدونکو لنډه دمه لرو چېرته مه ځئ له خپرونې سره پاتې شي درنو ویدونکو بیا هم ستړي مشه اړي کلر السلام علیکم ورحمت الله زموږه غوري وعلیکم السلام وعلیکم السلام مهرباني پوښتنه وکړئ
سلام تاسو ته خاصه سره د ما پوښتنه دا ده چې انا مې د نن په دعا پیږي نه په مانځه پیږي د دې لپاره څه کومه دعا راکړي نو چې دعا وخه خو به دعا باندې نه پیږي نو څنګه نه خو چې دعا کوي کنه فکر بل خو ته لا شي او د خاصه سره خیر د خاصه سره شخص شماره مې پتا ده ډیر وخت څنګه یم راځو ته نن زنګ ویلې ویلې چې بس اوس اړیکه مه قطع کوه مخکې چې تخنیکي همکار سره خبرې وکړي هغه د خاکسار صاحب شمیره درکوي مفتي صاحب راځو د سنتو او نوافلو په فضیلت کې مو خبرې کولې له دمې وړاندې لږ پکې نور هم غږیږو تر څو لیدونکي تشویق شي مهرباني جناب سیرت صاحب محترم مونږ تاسو ته بعضې کارونه دسې واړه ښکاري خو هغه ګټه ډېره غټه کوي نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي کوم یو انسان چې د ماښام شپږ رکاته اوابین کوي مونږ تاسو اوابینو باندې ماښام مانځنه وروسته خو په دې شرط باندې چې دی پکې بېهوده خبرې ونه کړي صرف مونځ یې وکړه دعا یې وکړه او روان شه بېهوده خبرې ونه کړلې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمائی دتا اللہ تعالیٰ گناہوں معاف کئی اگر کد دریاب د زق قدر ولی نئی د دریاب د زق قدر گناہوں ور ت پد شپک رکاتو باندې معاف کیگی دتا اوابین وی اصل کی اوابین دی سبی دو رکاتو تم وی سلو رکاتو ته د اشراق مستا خو مشهور دا چې اوابین د ماخام مز نو رسته چې کم شپک رکاته کیگی دغه ته ویل کیگی آسان باندې ملاویگی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی ټول اوریدونکو د دا ووري ګران اوریدونکو د متوجي وسیږي انسان په وجود کې درې سوه او شپېته رګونه دي او جوړونه دي نبی علیہ السلام فرمایي د هر یو جوړ صدقه لازمه ده د دې به صدقه ورکې د دې بن بیله صدقه ده د دې بن بیله صدقه ده د دې بیله ده دا رګونه چې الله ورکړي دا بیله ده ځکه دا ټول د الله تعالی یو نعمت ده یو رګ چې په دې لاس کې کار پرېږدي مکمل لاس د خپل حیثیت نه وغورځېد او دا چې الله داسې پیدا کړی او ستا تابع دی که ته وایې چې دا یوه ګوته خوځوم یوه ګوته خوځېږي که ته وایې ټول لاس راکاږم داسې صحیح ده که ته وایې چې دا یوه ګوته ودروم الله وي ستا تابع دی دا لاس جوړ کړی ما دی الله وي خو تابع ستا دی ګوره خو دې دپاره مې درکړی چې ته شکریا ادا کړي نبی علیه السلام فرمایي د دې هر بند جوړ صدقه لازمه ده صحابي ورته وایي یا رسول الله دا صدقه به څوک کوي سړی به غریب وي یو سړی به نه لري یو سړی به بخیل وي بخیل سړی چې پیسې ورکړي ټوټه چې ورته جدا کړه که نه خپه وي ورپسې نبی علیه الصلوۃ والسلام فرمایي آسانه ده یو سړی چې دا غواړي چې زه د دې ټولو جوړونو صدقه ادا کړم نو دوه رکاته د اشراق مونځ دې کوي د دې ټول بدن شکرانګي ادا کړه د دې ټول جوړونو شکرانګي ادا کړه اوس په یو انسان دسی وي چې هغه به دا بانه کوي چې دا نفلي مونځ دی پروا نه کوي که مې وکړه ومې کړه او که مې نه کړه خلاص څومره ګوره جنت ټول په دې کې نغښتلی دی نبی علیه الصلوۃ والسلام فرمایي چې ما ته الله تعالی ویلې ستا امتي او زما بنده په نفلي عباداتو باندې ما ته ځان را نږدې کوي کله چې په نفلي عباداتو نږدې شو نو بیا زه د ده لاس شم دی په ما نیول کوي زه د سترګې شم دی په ما لیدل کوي زه د ده خپې شم دی په ما باندې مزل کوي مقصد دا دی چې د دې انسان او د نورو انسانانو د مزل فرق دی د دې انسان او د نورو انسانانو د سترګو د لیدلو فرق دی خو کار حدیث دی په دې کې به څوک څه ووایي ګوره بعضې وخت کې یو سړی وي که نه د یو ولي باره کې یو کرامت بیان شي په سترګو د دا ولیدل یا هغه وایي چې ما دا ولیدل نور لګیا شي پسې هو دې ته وګوره مونږ خو زه پوه چېرته نه دي لیدلي او کرامت وایي هم دې ته چې څوک یې ونه مني کرامت وایي د خلق العدد خلاف العدد کار ته وایي عمر صاحب دلته دی او درې زره میله منځ کې مزل دی ولته آواز کیږي سعد بن ابي وقاص صاحب پسې یو سړي بدې ردې ویلې عمر صاحب مخکې دی والي و د عراق هغه چې وویل دروغې پې ویلې سعد صاحب وویل الله تعالی دې وشرمه تا را پسې دروغ ویلې هغه درې خبرې ذکر کړې وې خو دروغ یې ویلې سعد صاحب چې کله خیره وکړه دا سړي ته الله تعالی اوږد عمر ورکړه دومره اوږد شو عمرې چې دا سترګې دي که نه دا به دا باڼه به داسې نه کلاوېدل
د ډیر عمر د وجه نه نو د دیزی کې به داسې ګوتې ورکړې داسې داسې به یې راپورته کړه لاره کې به ناست و چې نجونه به روانې په دې خپل لاس باندې بیاتر مګلی او جنکو ته به وځو کوی راشي زما د لاس سره لاس مې لوکې زه به بیا درته یادېږم چا ورته ویل چې او خدای دې وشرمه لکه شرمېدلی چې سپین ږیرې سړي ته وګوره دې کار ته وګوره هغه ورته ویل نشم صبرې دی ولې وي دا د سات صاحب خیرو وهلی یم هغه راته ازار کړي بعضې خلک علماو پسې منختې د علماو خلاف مقتدی په وړه وړه خبره باندې امام سره زیاتی کوي جګړه کوي اون خلی ورسره که امام د شر نه خلاف کار کوي خو جدا مسله ده هغې کې به امام ملامت دی اوس امام په شر برابر دی او مقتدی ورسره زد تر زده ولاړ دی نو دغه مقتدی ته الله تعالی څه وخت ورکوي صحیح ده ویمدهم فی طغیانهم یعمهون الله یې بیا رانیسي پرېږدي نه بعضې انسان داسې وي چې په شرم پوهېږي نه الله یې هم شرموي خو هغې ته دی شرم نه وایي لکه یو مشهور یو خبره ده یو مقوله به زموږ استاد ویلې نحو امیر باره کې دا خبره مشهوره وه چې کوم یو طالب نحو امیر وایي هغه لیونی کېږي مخکې دا ډېرې قیصې ډېرې وې دې طالب نحو امیر وویلې بله ورځ استاد په لار روان دی ده دا نحو امیر داسې دیوال ته ایښی دی لخت ورته نیولې استاد ورته یې ویلې وایي دې کتاب باره کې دا مشهوره وه چې نحو امیر څوک ووایي دا لیونی کېږي ما خو ویل لیونی خو نه شوم اوس مې ورته لخته نیولې چې ستا دا خبره مې ماته کړله هغه ورته ویل ساده لیونی توري که سپینې کتاب ته دې لخته نیولې بعضې یو انسان ته الله تعالی سزا هم ورکي خو نه کوي او چې کوم خلک معاونین جوړېږي جوړېږي د پروا نه کوي د حق مقابله کې همیشه خلک باطل ودرېږي بله یو وي دوه وي درې وي کوي دې خپل کار دی کوي څه مشکل نه دی الله تعالی دا بنده پیدا کړی رزق هم په الله تعالی دی که دا دغه مولوي صاحب دی او که نور دی او که نور دی که نور دی هر څوک چې دی چې په حق باندې ولاړ دی الله یې ملګری دی او که په حق باندې ولاړ نه وي که نه نو الله تعالی بیا د دې دوستي نه کوي والله ولی المؤمنین صفت نه دی ووته جناب سیرت صاحب دا ټول نیکۍ دي دا نوافل نه دي نیکۍ وړې وړې په دې باندې انسان الله تعالی ډېر زر بخي په ورځ قیامت کې ځکه الله تعالی بارک بین دی که نه ومن یعمل مثقال ذره خیرا یره ومن یعمل مثقال ذره شرا یره الله تعالی د زری زری حساب کوي او کېدای شي په وړه نه وړې باندې یو انسان الله تعالی وبخي بله اړیکه لرو اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله نجیب الله زموږ غوړې السلام علیکم وعلیکم السلام ستړی مه شي مهرباني پوښتنه وکړئ ورور غږ دې راځي مهرباني جناب مفتي صاحب ته مې یوه پوښتنه وکړه مهرباني زموږ یو ماما دی په دې ځای کښې بس زه یې څلور دانې لور دی یو دانه یې زوی درلود زو مونږ ماما د خپل ملکیت واخیست ټول دغه یو زوی ته هبه او تملیک ور بخشش کړو ورته خطې ورته ورکړی پس هغو نه بیا زموږ ماما څلور کاله بیا ژوند کړی بیا وفات شو اوس په دغه میراث کښې دا لورګانې حق وړلی شي که نه شي وړلی اوس یې شخړه ده د زوی بیا کور ته جوړ کړو مثلا د ده په ژوند باندې په دې ځای باندې سمه ده خپرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخکې ته ښه مفتي صاحب راځو دا چې د سنتو او نوافلو که په اجرونو او فضیلت کې څومره خبرې وکړو کېدای شي خلاص نه شي راځو دې ته د خپلو اصلافو کړنلارې ته راځو صحابه کرامو کړنلارې ته راځو چې د سنتو په وړاندې د نوافلو په وړاندې دې کړنلاره څه وه څومره کول څومره نه کول جناب سیرت صاحب محترم موږ او تاسو اورو بعضې خلک وایي دا سنت عادي د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی یعنې د نبی اسلام عادت و بله یا سنت لباسي د رسول الله صلی الله علیه وسلم لباس د نبی اسلام داسې و راځو دې خبرې ته چې دا چې امر په شوی دی او ثوابونه پرې الله ټاکلي نبی اسلام ویلي دی جدا خبره ابا خپل ځای پرېږدو اول به یې دې ادنا ته راشو چې موږ ورته د ادنا په نظر باندې ګورو بیا وروسته اعلی په خپله په فکر وکړي صحابه کرامو نه به څوک دا ثابته نه کړي چې صحابي ته ویلی شوي وي چې دا سنت عمل دی میکو پروا نه شته هغه ویلې ستا خوښه او زه یې ځکه نه کوم چې سنت دي دا به څوک ثابته نه کړي د صحابي نه مګر صحابه و تاریخ په زرهاو داسې واقعات نقل دي چې نبی علیه السلام یې په څه شي کتلی دی هغه یې کړی
یعنی امر خو خپل ځای باندې پرېدا بغیر د امر نه چې امر پې نه دی کړی خو یو کار رسول الله مبارک کړی صحابو بغیر د پوښتنې کړی لکه امام بخاری رحمت الله علیه مستقل باب تړي باب الاقتداء بافعال النبی صلی الله علیه وسلم باب تړم په هغې باره کې چې اقتداء او تابعداري د نبی علیه الصلاه والسلام په افعالو کې مشوې ده. نبی علیه الصلاه والسلام د سرو زرو کتمه وغورځوله صحابه هم وغورځوله بغیر د پوښتنې نه څه ونه ویلې. عبدالله ابن عمر صاحب په لاره باندې روان دی، یو ځای کې سر ښکته کړ، شاته یې وکتل، ویې خندل. شاګرد یې ورته وی ولې سر دې ولې کته کو شاته دې وایي، دلته یو ونه ولاړه وه د هغې شاخ دې سرک ته راغلی و. یو ورځ محبوب علیه السلام سره روان وم، عبدالله ابن عمر صاحب وایي دغلته وایي نبی علیه الصلاه والسلام خبرې کولې، پام یې نه و چې یو دفعه پام شو، سر مبارک ښکته که ما ته یې شاته وکتل، ویې خندل چې بې پامه راباندې لرګی راغی. نو وایي ما سر ځکه ښکته کړ چې نبی علیه السلام ښکته کړی و، او ومې خندل ځکه چې رسول الله مبارک خندلی و. شاګرد ورته وایي صاحب، نه ونه شته، نه شاخ شته، او نه هغه کار شته. وخت خو یو ضرورت و، هغې وخت علیه السلام کړی و. تا ولې وکړه؟ وایي زه ضرورت پسې نه ګرځم، د محبوب اقتدا کومه په افعالو کې، محبوب مې دلته دا کار کړی و. حضرت عبدالله ابن عمر صاحب دا د نبی علیه الصلاه والسلام صحابي دی، د حضرت عمر صاحب زوی دی. دی په یو سفر کې روان دی، شاګرد دی، واقعه ذکر کوي نافع صاحب، دا زموږ استاد د افغانستان دی. دی واقعه ذکر کوي، وی روان یو ځای کې کېناسته، د اودس ماتی په شکل باندې صادرې په ځان واچو، چې لږ مخکې لاړه بل ځای کې کېناسته، دریم ځای کې بیا کېناسته، داسې لږه فاصله وه تر منځه. نو هغه ورته وویل چې شاګرد وی صاحب اول تکلیف دی درته، خیټه دې خرابه ده. وایي چې نه. وایي نو ولې؟ وایي هغه اول ځای کې چې ما د اودس ماتی په شکل کېناسته، ما اودس ماتی وکړ. وایي دا دویم ځای. وایي دا یو سفر کې نبی علیه السلام سره هم، نبی علیه السلام بارک دلته اودس ماتی ته کېناسته قضا حاجت ته. زه ځکه کېناستم چې محبوب مې دلته ناست و چې په دې سنتو معامل راشي. وایي هغلته مخکې ولې کېناستېدلې؟ وایي هلته بل سفر کې د نبی علیه السلام سره وم، ما ویلې چې بس په دې سفر کې میمونه رضی الله تعالی عنها هغه زنانه ده چې د ده په کم ځای کې په سفر کې نکاح شوې وه. کله چې به دی حج ته ګوره، نبی اسلام هلته هسې شپه کړې وه. کله چې به حج ته بیرته چې به راته همه قلته به شپه کوله. وایي دلته مې نکاح شوې، د نبی اسلام سره مې دلته شپه کړې وه، ځکه شپه تېرون چې پیغمبر علیه السلام پکې شپه تېره کړې وه. هغه بیبي همغلته دفن شوه، همغلته وفات ده، همغلته دفن ده. ګورې صحابه کرام دې پسې لټون کوو. انس صاحب هغه وایي چې د رسول الله مبارک سره وما په یو ډوډۍ کې، چا ډوډۍ کړې وه هغې کې، ما وکت د رسول الله مبارک لاس مبارک به د کدو پټو پسې ګرځېده، هغه به راغونډه خوړه به. ما ویل چې محبوب څومره ورسره مینه کوي. وایي چې کور ته راغلم، ومې ویلې چې هر قسمه خوراک پخوي ورسره به کدو وي، ځکه دا زما د محبوب خوښ خوراک. یعنی صحابه کرام داسې عجیب خلک. عبدالله ابن عمر ته چا هندوانه راوړله رضی الله عنه، ورته وایي چې هندوانه وخوره؟ وایي نه خورم. وایي ولې؟ وایي حرامه ده. وایي نه. وایي حلاله ده. وایي نو ولې نه خورې؟ وایي ما د دې په خوړو باندې رسول الله مبارک نه دی لیدلی، نو په دې کې سنت ماته معلوم نه دي، نو لحاظه زه به په هغې میوې څه وکړم چې په هغې کې زما د پیغمبر طریقه نه وي. خوراک طریقه ګوري، نو عبادت کې پرېږدي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یو انسان د شپې عبادت په نیت باندې ویده شه، دی وایي چې زه عبادت کوم، د شپې پاسېږم، تهجد کوم، خو د زړه نه یې وایي. دا نه چې هسې هوایي ډزې کوي، الله پرې پوهېږي، د زړه نه یې دا اراده وکړه چې زه به د شپې پاسېږم، عبادت کوم، دی ویده پاتې شه. رب العالمین جل جلاله د شپې د عبادت ثواب ورک، مفتو کې. یو انسان په اودس کې ویده شه، حدیث مبارک کې راځي، اودس کې ویده شه او خوب ورغه هم دغه اودس کې ویده شو، بس د شپې چې ویده کېده اودس یې وکړه، سبای پورې دې ته فرښتې د مغفرت دعاګانې غواړي. یا سړی اودس کې ویده شوی دی، او هغه سړی چې سریال سره ویده کېږي، یا په لاس کې موبایل نیولی او قرار ویده وي، بچی مور سره ناست یو، کله یو ټیشن راړی او کله بل ټیشن راړی، او سریال ته ناست یو بابا، نو دغه انسان به دې سره پاسېږي، نو همدغه سریال سره به وي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي که یو انسان اودس کې ویده شه، دته فرښتې د رحمت دعاګانې غواړي. بل زیره
باید چې دام دا زمونږ ورونه واوري او خويندې کم انسان چې په اودس کې ویده شو خدای را پاسید هغه نه بس را پاسی کنه خامخا را پاسیدو سره دعا وکړه نبی علیہ السلام فرمیده دعا الله قبلی سبحان الله دعا د قبلی دو زین مشته کنه نه په اودس کې ویده شو چې را پاسیدل دعا وغواړه رب العالمین جل جلاله قبلی وری مونږ تاسو ډیر غافل یو جناب سیرت او روح عمل پینه کو بله او بل توایو بل توای تهجد کې دا ثواب دی دا ثواب دی دا ثواب خپل ولا خدای ته بجی پاسی او ته بجی پاسی اوس ګوره دا دومره دعاګانی طریقې مونږ خایو کنه ته سوای ک په اخلاص سره زمونږ داوله سره پاسی ګو دعا وکي د دې وطن د جوړېدو د پاره چې دا څومره خراب حالت سره مونږ تاسو مخ یو الله دې رحم وکي امين رب العالمین جل جلاله دې خپل اسماء الحسنا د برکته او د محبوب علی صلاتو والسلام د اغه وینو د برکته چې په احد کې توی کړی دي او اغه صحابه کرامو د شهادت د برکته چې اغه با ځن قدن وخت کې دا ویل چې ما ته حوره ولاړه ده او د احد د غره د پاسه आवाज کې چې راځه راځه اغه صحابه کرام د شهادت د برکته چې د اغه د جنت والی زیر رسول الله مبارک ورکړي د اغه د برکته دی الله تعالی زمونږ استاد په دې وطن باندې رحم وکي امين خصوصي د الله تعالی په رحم وکي والله در دیګو ځکه وطن هم دی ولسم دی خامخا د انسان زړه ته درد راشي چې خدای پاک نه عبادت پکې سړی په آزاد طریقې سره کول شي او نه پکې درس او تدریس په آزاد طریقې سره کول شي ولی امن فضا چې قائم نه وي ټول ژوند معطل ټول ژوند معطل اړي کلرو السلام علیکم ورحمت الله مفتی راځو اړیکه پرې شوې دې ته راځو چې بعضی خلک خدای نه خواسته کېدې شي د ناپوهۍ له مخې دا کار کوي ناپوه وي بعضې که پوهېږي نو د هغې خپل کار دی سنتو پسې ملنډې وهل په سنتو باندې مسخرې کول دې ته بیا شریعت کوم نه مخې داسې خلکو ته جناب سیرت سه محترم یو پوهه ده او یو ناپوهه ده لکه تاسو چې پکې لږه نرمي وکړه او لاره مورته جوړه کړه لکه هغه امیان وي پوشا کې لار راته پکې وګورئ بله دې کې به زه دې ته یو خبر وکړم که یو سړی برقي وي که نه وي دونه خو پوهېږي که نه چې دغه لین لوستی دا نیول وژني وژني ته د څه کار چې دی دې لین سره ګوتې وهي یا راځي برقي نه دی او د برق بوټ خلاصوي دن نه پکې ګوتې وهي هغې د پاسې غټ لیکلي خطره بله نو چې د برق په دې لوس لینونو کې ګوتې وهي نو د دې سړي بانډیوالي به ورسره کوي که نه مړکوي به وژني وژني زه وایم چې یو سړی سنت ادا کولی نه شي نو د خندا ورته څه ضرورت ده بعضې خلک وایي که نه ګیره پکې چا راوستی ده پټکی پکې چا راوستی ده بله بعضې خلک لا داسې هم وایي ونو دا دین څه په ګیره څه پټکي باندې خو نه دی نو ولې دا دین په بې ګیرۍ او بې پټکیتوب باندې دی یعنی موږ به دیندار هغې ته وایي چې خلک د ګیره کلی دینداره شو او چې چا ګیره پرېښودلې دا بېدینه شو په دې خبرې خو دا مقصد دی نه یو سړی ګناه کوي ودې وایي ګناه کوم بیا وایي ته ګیر والا وګوره کوم کارونه نه کوي او اوس دا خو د دې مطلب دا شو چې یعنی نیک د نیکانو په شکل کې چې خلکو ځان جوړ کړی دا ټول ګمراهان دي یعنی بیا خو العیاذ بالله ثم ثم بیا خو الله هم خطا شوی دی چې الله تعالی وایي چې به تاسو د پیغمبر اسلام په طریقې باندې ځان برابر کړي بیا خو الله تعالی ته هم د خطا نسبت وکړه العیاذ بالله په اکفار الملحدین کې شان ورشا کشمیری رحمت الله علیه لیکي وایي که چا یو مشهور سنت پورې خندا وکړه د هغې مشهورو نه یو مسواک ده بله یا پټکی دی یا ګیره ده اکفار الملحدین پې وګورئ علامه شان ورشا کشمیری رحمت الله علیه فرمایي که چا داسې مشهور سنت پورې خندا وکړه دی په دې باندې زندق ګرځېږي یو خو یې خندا کول دی چې ورپورې خندا وکړه یو د خندا په ځای عملي کار کوي دی مثال که دغه ګیرې ته راشو سټایلونه خو تاسو لیدلی دي په مخ کې څه شی وکړه څه شی دلته پرېږده او هغه ځای وخریوه دا هم د هغې ملګری دی بلکل دا د هغې ملګری دی جناب سیرت صاحب یو عملي ریشخن دی او یو قولي ریشخن دی قولي ریشخن وینا ده او عملي ریشخن پکې نقشې جوړول دي بله دا خلاصه کې هغه کم یو نهی چې لګیا دی که نه او په دې ګوتو پکې دا نقشې جوړوي خدای به د هغې پوستکی وباسي په ورځ د قیامت یعنی هغه هم پکې ګیر دی هغه پکې داسې ګیر دی سپیشل ګیر دی دا جاهل که نه وی دی او پکې ولې دا نقشې جوړولې غم خود هم دنه جوړ دی که نه غم د دنه جوړ دی چې دی هلته ناست دی او هم دی ته ناست دی بیا وایي صاحب دعا راته وکړي کاروبار کې مې د خدای برکت واچوي د سره دی پکې خدای برکت نه اچوي
به افتخار کوي چې خاص ټایل مې وهلې ورته خاص ټایل او بیا وای آلته په دې پاس اکسونم لګوري چې ګیره کې داسې ټایل جوړوم دا جوړوم دا جوړوم دا خلک په دې سره دا حلال غني حلال غنون کې انسان ته کافر ویل کی ګره ملحقيږي په دې باندې یو یو سړی چې کوي ګناه ورته وای او صاحب ګناه ده الله دې رحم وکي دا انسان ګناهګار دغه ته من کافر نشو ویلې یو سړی ګیره کالی ګناه ورته وای صحیح ده ګناهګار الله دې ورته هدایت وکي الله تعالی توفیق ورکړي چې د نیکو اعمالو نیکی طرف ته پام راشي یو سړی دا دی چې ګیره کالی ګناه ورته نه یو فخر پې کوي او بیا ځانم ښه سړی ګڼي بیا وای چې ورته چې والکه ګیره وای مړه په آرام پرېږده مفتي صاحب څنګه مې چې داسې مخ پاک دی داسې مې زړه پاک دی نو ماته چا ویلي وای چې مخ مې پاک دی کنه نو زړه مې پاک دی مالې او زړه دې پاک دی خو د ایمان نه تک ایمان پکې نشته دا څه بانه ده چې ته جوړه صاحب مخ مې پاک دی ګیره مې دغه دا مخ مې پاک دی زړه مې پاک دی داسې مه وایه داسې ووایه چې کار د ګناه کوم الله دې راباندې رحم وکړي هېڅ مشکل نه دی بیا الله تعالی بعض انسانان دې غټ غټ ګناهونه کوي نو صحیح ده انسان به ګناه کوي خو ګناه ته به ګناه وایي بیا څه مشکل نه لري او که چېرته یو سړی ګناه ته ګناه نه وي او حلال یې ګڼي نو دا خو بیا کفر دی چې دا ګناه حلاله ګڼي که نه او حرام ته حلال وایي بیا پې سړی کافر کیږي د دې وجې نه جناب سیرت صاحب څومره سنتونه چې دي ګوره ډېر احتیاط دي وکړي بعضې خلک پټکي ته ډیشنټي نه وایي تا خدای نو دا سړی مسلمان دی ښه ورته معلوم دی چې دا پټکی د رسول الله مبارک سنت دی او دې ورته ډیشنټي نه وایي دا د مسلمان په صفت باندې داغ نه دی د مسلمان په لمن دا داغ نه دی چا چې مسواک په ګیره کې مسواک باندې علما کرامو لیکل کړي دي او یا فیدې په احادیثو کې بیان دي یو د هغې نه دا ده چې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي د الله رضامندي ده او د خولې صفایي ده اخر وخت کې به ایمان د کلمه نصیب کیږي د مسواک فیدې دي نارینه او ښځینه ټول د مسواک استعمالوي خو خندا دې ورپورې نه کوي جناب سیرت صاحب څومره خلک چې په سنتو برابري شکرانګي د الله تعالی دې ادا کوي او د عزت په نظر دا چې هغه ګناه کې دغه خپل کار السلام علیکم ورحمت الله تاریخ زموږه غوري اورم محترم اورم ستړی مشه مهرباني پښتنه وکړه سیرت صاحب تاسو سلام وکړئ وعلیکم السلام سمه د خبرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکړئ مفتي لیدونکو پوښتنو ته راځو ښاپیرۍ پوښتنه د اشراق مونځ او د لس بجو والا مونځ په خپل منځ کې څه فرق لري او یا ته د اشراق مونځ اشراق د شرق نه دی دغه لمر چې دا جدا کیږي او د دې تیارې نه لمر راپورته کیږي دا دنیا دغه تیاره دا شکیږي او دغه لمر رڼا راپورته کیږي دې ته اشراق وایي چې یو نیزه پورته شي بیا خلک مونځ کوي او کوم دا ساختي مونځ چې موږ تاسو ورته وایي دوحا مونځ چې ورته وایي دا بیا دوه نیزې چې کله دغه لمر پورته شو هغې وخت کې بیا دا کیږي نو تر منځ یې توپیر دغه بله پوښتنه یو سجسا وه کې یو طرف ته سلام وګرځو که دوه طرف دا دواړه شته دي خو لیکن چې یو سړی ځان ته وي نو باید چې دوانو طرف ته واړی او که جمع کې وي نو یو طرف ته دې واړی ځکه جمع کې بیا امکان د دې شته که دوانو طرف ته واړی خلک بیا پاسیږي زینب وایي چې د حاجت د حل لپاره کومه دعا راته د حاجت دپاره بهترین درود شریف دی بیا ورسره دا دی چې لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین دا دې ډېر ډېر وي الله تعالی به حاجت پوره کړي بله پوښتنه دا ده میړه په قسمت دی که په زحمت دی دا دواړه دي په قسمت او په زحمت ځکه دواړه دي چې مور او پلار به کوشش کوي چې نیک عمل انسان وګوري نو کوشش پکې دا راغی او قسمت پکې دا دی د الله نه به غواړي چې یا الله زما د نیک عمل انسان سره نکاح وکړه دا دعاګانې چې کوم په منځ کې راغلي دي او هغه چې عاشقانو پکې شعرونه ویلي دي چې دا په زور ده دا داسې خوشې بدې کړي دي
او عاشق لاچار اوس چې په دین کې تشریح کوي او سوچ قما کل شه دا غد خپل دا ذهن هغه تشریحات مخې ته ور کوي لیکن کم دین چې ده نو هغه دین جدا ده نو په دې کې تقدیر ته اعتبار ده او همت ته اعتبار ده دوه په دې کې مننه مصیبت ته یو د مویل چې یو د وخت لرو سره پښتنه د وینیا می نه په دعا پویږي نه په مانزه کوم دعا را ته وخه نه چې نه پویږي خو پرې دې پارام بیا تاسو ورته دعا وکي یا لطیف وای او دعا ورته وکړه نجیب الله وای چې زمونږ ماما سلور لورګان یو زوی درلو د ټول مالې زوی په سیولې کې سلور کاله ماما ژوندې او ماما وفات شو لورګانې اوس حق لري زبردست کار کړی خدای به ته پښتنو کې خو کچیر ته یو دا لیکل دي کنه کدی سه کار کړی وي چې صرف لیکلي ورکړي او سپارلې ورته نه نو بیا دانه دی قبول مرګ نه بعد به میراث تقسیمیږي او کچیر ته په ژوند کې دغه ټول مال دی بچی ته ورکړي هغه هر صحیح سه مرته ورکړي خپل ته نظام خلاص کړی وي بیا ورسره څوک حق نه لري ښه طارق درې پښتنې دي نظر لګیدل په نظر باندې ان شاء الله سبا خبرونه زمنګ په نظر باندې ان شاء الله همدغه موضوع باندې خبرې کو وی اریان نوم شری ده دا کوم جبه ده والله اعلم ها بل وی مخ نورانیت لپاره کوم دواره ته وخی اغه د لپاره درود شریف ډیر وای الله تعالی به نورانیت د مخ تر کی مننه مفتی الله جده خبرونه د پښې بیل تاسو مننه کوم مودا ګرام لیدن کول تاسو هم مننه چې تر دې د مرا سره وی تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضرې کو تر هغه په لوی مهربان رب سپارم هر چیرې چې تاسو روغ جوړ خوشاله اوسئ لا لدى الأمو مننا